په بیان کې ویلی شو چې په خپل رب باندې به ښه ګومان ساتې. بس نن نه زه منځونه کومه او نه زه عبادات کومه. ولې الله به ما وبښ؟ دا مطلب ګوره نه دی. او ځکه علماو په خپلو کتابونو کې بعضو دا عنوان لیکلی دی، وایي څه فرق دی په دوکه کې او په ښه ګومان کې. دې عنوان ته ګوره، څه فرق دی په دوکه کې او په ښه ګومان کې. امام ابن القیم رحمه الله وایي، وایي یو دې ښه ګومان کول، یو دې ځان په دوکه کې اچول. دې خبرې ته غوږ کېږدئ، خبره توجه وسه. یو ځان په دوکه کې اچول دي، یو په الله باندې ښه ګومان کول دي. وایي ښه ګومان هغه دی په الله باندې چې دا ښه ګومان تا له تیزي درکړي په نیکو اعمالو باندې، او دا ښه ګومان تا له تیزي درکړي د بدو اعمالو نه د بچ کېدو. نو پوه شه چې دې سړي په الله باندې ښه ګومان دی، ښه امید دی. ولې دلیل پیسې دی چې دی بنده ښه امید دی، ښه ګومان دی، کامیاب دی؟ ځکه چې د ښه ګومان ثمره دا ده چې دله تیزي ورکړه د نیکو اعمالو او دی بند کړو د بدو اعمالو. یعنی زموږ په خپل رب باندې ښه ګومان دی چې موږ به بخښي. په کار دا ده چې د دې سره زموږ زړه کې دا خبره راشي چې زموږ دا رب به موږ بخښي، خو اله به موږ بخښي چې موږ د بخښنې حقدار خو شو کنه، او د بخښنې حقدار به موږ الی چې کله موږ د هغه د راضي کولو کوشش وکړو او د بدو اعمالو نه ځان وساتو. دا به ورسره دا خبره چې تړلی شوي، نو پوه شه چې دا سړی په ښه لار روان دی، دا سړی په نیغه لار روان دی. ښه، بل طرف ته څوک دی؟ هغه سړی دی چې وایي زه په الله باندې ښه ګومان لرم. دی وایي زه په الله باندې ښه ګومان لرم او زما په الله باندې ښه یقین دی، اعمال پرېښودي، نیک اعمال، هر قسم بدی کوي، الله غفور رحیم دی، الله خو جنت ورکوونکی دی. د قرآن هغه آیات یاد کړي دي په کوم کې چې الله رحمت ذکر دی، هغه حدیثونه یاد کړي دي کومو حدیثونو کې چې الله د بخښنې تذکره ده. بس پروت دی، دا سړی په دوکه کې پروت دی. فرق ته ولي؟ هغه یو سړی صحیح مانو باندې په خپل رب باندې ښه ګومان لري. کوم سړی؟ چې عمل صالح کوي او د بد عمل نه ځان ساتي. دا بل سړی په دوکه کې پروت دی، د ځان په زور په دوکه کې اچولی. ځکه ګوره امام قرطبي رحمه الله وایي، وایي د الله نه د بخښنې ګومان کول او په الله باندې د رحمت ګومان کول سره د دې چې ته په ګناهونو باندې مضبوط ولاړې، نو وایي دا محض دوکه ده، ځان په کې تا په زور په دوکه کې وراچولی دي. عجیبه ده، الله جی ډېر غفور رحیم ذات دی، دې کې څه شک شته؟ نشته. بلکې الله ډېر مهربانه دی او په موږ دومره مهربانه چې دومره په موږ باندې زموږ مور پلار نه دي مهربانه، دې کې څه شک شته؟ نشته. ها، د الله جنت دومره پراخه دی لکه د ځمکې او د اسمانونو په اندازه، هیڅ شک پکې نشته. اخری جنتی ته الله دومره بچایي ورکوي په جنت کې لکه د دنیا بچایي چې لس چنده کې، دې کې څه شک نشته. او دې سپسې بیا ځا او بیا ځا او بیا ځا. دې هر څه ته چې یو سړی وګوري او دې خپه په خپه باندې واچي او پرېوځي، ځان یې دوکه کې نه دی اچولی. نو اوس به دې سوال کوي مانا چې ولې دا کمې خبرې چې تا ذکر کړې دا حدیثونه او دا آیتونه ولې دې کې شک دی؟ موږ ورته وایو نه، دې کې شک نشته. خو د دې سره زموږ په الله باندې دقه ګومان دی، یقین هم دی. ما تاسو ته ست مخکې دا ګومان ټکی چې موږ مؤمن د طرف نه ګومان معنی یقیني، لکه دغه آیت ما وایي دا کوم مؤمن ته چې ښی لاس کې عمل نه ومېلو شو، هغه وایي دا زما ګومان و چې زه به الله ته مخامخ کېږم. ګومان څه مطلب دی؟ یقین و. ګومان خو هغه بل ګومان چې هغه خو هغه چې سړی په خپله خبره یقین یار وایي زما ګومان دی. ګومان معنی ده چې یقیني خبره نه ده، کیدی شو کیدی شي. مؤمن خدا کیدی بار کیدا خبر نه کوي. یعنی موږ وسه وای چې یره کیدی شي قیامت کیدی شي نه. ها، دا کافر شو راشړه ولی اعوذ بالله. دا مسلمان دی نه؟ دی مسلمان. خ ګومان یعنی خ یقین چې الله ما سره خ معامله کوي. ور سره موږ ته دا پته ده چې دا رب موږ سره خ معامله کوي، د رحم د کرم د هر څه. خدای دې پر اسباب لټول وایي، هغې دپاره څه محنت کول غواړي، بیا به هم زموږ هغه محنت د هغې لایق نه وي. دا موږ ته پته ده.
خو دومره ټک پک به وکړو چې د الله د بخښنې خو حقدار شو کنه، چې الله زموږ د ګناهونه وبخښي کنه. دا اوس سړی ښه په صحیح معنو سره په الله باندې ښه ګومان لري. او هغه بل څه دی؟ ابل